د سنجیدہ او تنظو مزہ نموڑے شاعر افسانہ نگار سفرنامہ نگار امیر رزاق امیر د درش پیتا کالو په عمر کی په حق ورسېدو او پلارانی کلی درگئی ملکن کی خاورتا وسپارلی شو د خدای بخلی جنازی منس کی د پختونخوا د مختلف برخونه شاعرانو ادیبانو او د قلم قبیلې غړو په ګڼ شمیر کی ګډون وکړو. خدای بخلی امیر رزاق امیر د ژوند زیاتره برخه د قلم کتاب سره د ادبی ونی د سوري لاندې تیر کړی او د ګڼ شمیر کتابونو لیکوال وو چې پکې سلیکا د خط ور د پلوشو ټال د خیالونو تصویرونه او داسي ګنډ شمیر کتابونه شامل دي. د امیر رزاق شاعری ک یو لخت د طنز مزا یو اعلی نمونه ده، نو بل لخت د خپل قام د روخانه سباون زیره د سپلو د ګلونو او خایستونو تصویر هم دي. یقینا پر اروان وخت به پدی پښتونخوا خپل پګړې خلق ور کی ډېخه قابلانه دیبان بور کی شوارا بور کی خو امیر رزاق امیر صاحب بنئ هغه غوندې هستی بنئ دسې هستیانه چې کوم دی په صدو کې راځي. زه به دا وایم چې په ټوله پښتونخوا نن نیمګړې ده. په هغه باندې امیر رزاق ژوند داسې و چې په سرویس کې و، خو د سرویس دوران کې مغه د کام خدمت کړی دی، د ادب خدمت یې کړی دی. د کې ډېری کوالټۍ وې، ډېرې زیاتې کوالټۍ چې هغه په یو انسان کې بنده کتې نو په ده کې راغونډې شوې وې، او بس مرگ حق دی نو دا خلا به بیا پور نشي. امیر رزاق امیر صاحب په خپل ځان کې د پښتو ژبې او ادب یو اکیډمي وه. امیر رزاق امیر صاحب یو ډیر فلسفیانه ذهن لرو. امیر رزاق امیر د پښتو د ادب په اسمان یو داسي زلنده ستوري وو چې په هر هړق پړقېدلې دی. نظم، افسانه، ډرامه، سفرنامه، تکل، غرض دا چې په هر لوري یې قلم تک کړی او لیک یې د لوستو دی. د دې بې بدله پیتری قدرتي خالص او مخلص لیکوال مرګ د پښتونخوا او بیا د ملکنډ ادب له لوی زیان دی. عمران زریاب، خیبر نیوز، درگۍ، ملکنډ.